نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب صدق الله العظيم سورة بقرة دیمہ پارا یوصل 99 نمبر آیت دی ددی رکو دا مکی رکو سرا ربط او مناسبت دادی پا مکی رکو کی دا حج او دا عمر متعلق دا اتمام حکم بیان شو پا دی رکو کی اللہ پاک دا حج دا اتمام نور سیزنا احکامات ذکر کئی اللہ رب العالمین فرمائی کہ دا حج دا 12 اوقات مقرر دی دا دی اوقاتن علاوہ پبل وقت کی حج نکی چغا دا شوال ذی قعدہ او دا ذی الحجی میاشت دا دین علاوہ دا کال پا نور میاشت کی حج نکی گی دا ذی الحجی پورا میاشت یا اولنے لسر سی دو اقوال پکی دا مفسرین ذکر دی بیا کم انسان چی پزان باندې حج فرض په احرام اتلو او نیت وکړو تلبیه اویلا د دین بعد دی بعد ممنوعات د حج او د احرام نزان ساتي په ممنوعات د احرام او د حج کې پر کور والو سره نزدېکت او خاص تعلق او فحش او بیهوده او د ګناه خبرې او چا سره جنگ جګړې کول د دې سوزن نه مخبل حج دی پاک وساته او بل الله رب العالمین د جاهلیت د زمانه د یو رواج تردید کړي د یمن نو خلق حج د پار راتل او غی بازار سرا د لارې توخا او اسباب نه راوړل او بیا به وی چې موږ په الله توکل کړی موږ متوکلین او چې کله براتل نو چې زه ته براور رسیدل دلته بیا سوالونه د خلکو نه کول الله فرمایي چې ځان سره توخا را واخلئ تو هر هغه استل دا د تقوا خلاف نه دي او دا د تقوا خلاف دي چې تاسو د خلکو نه بیا سوالونه کوئ حج عبادت دی خو په خپل پیسو باندې چې د خلکو نه سوالونه کوي نو په دې کې بیا ګناه ده او بل بهترین تقوا او توکل اغا ځان سره توغا او اسباب راخستل کته وی چې زه تقوا اختیار کم نو په حج کې د خلکو د سوال نظام وساتم دا سره اسباب پوره یو سم پلار د څومره خرچ کیږي الته د څومره خرچ کیږي ضرورت د پوره کیږي ځان سره یو سم نو په دې تمام د چې زه متوکل ما اول تربیه سره کې اول تربیه سوال کې
او بل الله جل شانه د جاهلیت د زمانه د بل یو رسم تردید کی جاہلیت پہ زمانہ کی وہ ترتیب دو چکل بحاجیان حج کو نو میدان دا عرفات دا بنتلن وقوف دا عرفات بے نکو او پا مزدلفہ کی با ایسار شو اگر چاہ بہتے چلکا تاسو وقوف دا عرفات والے نکوئی دوی بوی نحن ابناء اللہ و احباؤہ من دا اللہ زامن دا اللہ دوستان جو دا مشعر حرام او دا مزدلفہ دا پا حرم کی دنن دی او عرفات دا حرم نبہر دی نو من دا اللہ دوستان جو من دا حرم نبار نزو او دا عرفات بہر دی من دی کی وقوف نکو نو اللہ جل شانہ فرمائی چی دا دی رسم تردیدی مکو کہ کم زیتا خلق زی که حقوق دا عرفات دی که حقوق دا مزدلفین دی تلار شد پنہم دا ذی الحجی باندی کہ کم دا عرفی و رضا سہر منز لہو کی پمینا کی او دا غین بعد بیا دنور را خطون پس میدان دا عرفات دا حاجی سے بلار شد دا ماسبخین او دا مازگر دو منزاد دا بدی پا عرفات کیو او بیا چی کلن ور پروزی دا غین بعد بدی مزدلفی تا مشعر حرام تلال شد التا مقام ماسوتن منزو کی شبابم التا تیر کی او دا اختر پا سحر ببیا رہزی ندی با وقوف دا عرفات نکو حالانکہ وقوف دا عرفات پا حج کی فرض ہے اللہ جل شانہ دا دیر تردیدو بل دا جاہلیت پا زمانہ کی کل بچی دا حاجان دا حج نفارغ شو نبیا بخبل منس کی کینا استل او دا بلاد نکل دا بہادرے قصے بیٹھو اللہ جل شانہ فرمائی دا غیر تردیدو وچی کل دا حج نتاسو فارغ شوئی دا خبل بلاد نکل قصے مکوئی ما یاد کر او دا غورزی ایام التشریق دی دا اللہ لوی بیان کے دا پلان نکا ایسی بیانو پدی کی تاستا سنے ملاوی او بیا دا طالبان دو قسمون ذکر کے چیو طالبان دا دنیا دی صرف دنیا غواری آخرت باندی یقین نساتی لکا کافران ناغی تٹول دا دنیا حصہ ملوشی تردی چه دا دی صبر خیگر پا دنیا کی وی دا آخی بدل دنیا کی ملوشی او بل طالبان دا آخرت دی چه آغید اللہ رب العالمین دا دنیا او دا آخرت دا دوال و خیر اخوالو اللہ پاک فرمائی چه دا خوش نصیب خلق دی تب دا قبل عمل مطابق او دا قبل دعا مطابق بدلے ملاوی او بل اللہ جل شانہ پا دیا یادون کے دا ذکر کر کہ کل تاسو دا حج نا فارغ شو نو پدا غزے کی پا بازار کے کا تجارت کوئی نو دا تجارت کول استاسو دا حج سر منافی ندی مقدر تا ملاو جو پا بازار کے سا غشتل خرسول کے سید دی دا حج سر سا مخالفتو نشتا نا اللہ جل شانو فرمائی الحج اشہر معلومات حج دی دی اوقات میاشتی معلوم مقرر دی تفسیر جلالین لکھی الحج وقته اشہر معلومات حج وقت خاص میاشتی در چیز دا پار اللہ پاک اندازہ یو ٹیم مقرر کری دا غد اخبر ٹیم علاوہ لکی لکہ دا رمضان روجی دی صرف پر رمضان کی فرض کی بلا میاشتی آغا نکی حج دین دا حج بل وقت یقین علاوہ نکی دغرنگی منز دی نظر پل ٹیم علاوہ بل ٹیم کی نکی نظر شاندہ دی حج دفار ہم وقت معلوم او میاشت معلوم دی شوال ورکوٹی اختر میاشت ورپسیزی قیدہ او ورپسیزی الحج فمن فرض فیہن الحج پس ہراغ سوک چاہو فرض کو پلزان باندے پدی میاشتو کی حج سنگے پزان فرض کرو احرام اترو
او تلبیه اویلا نیت وکړو بس اوس باندې سکي فلا رفثا پس دی باندې چې ما کوروالو تنزدېکت ولا فسوقا او نبکی ممنوعات دی حرام ولا جدال او دی نبکی جګړې خلق سرا فی الحج د حج په دوران کې جګړې اسیم خوشی نه مسلمانانو سره او بیا د حج په دوران کې چې حرام وتړو دی باندې د جګړې ځان وساتي وما تفعلوا من خير او هغه چې تاسو کوي د نیکینا يعلمه الله الله پاک پیژني وتزودوا تاسو ځان سره توبه واخلئ فإن خير الزاد التقوى پس یقینا بهترین التوبه چې دا تقوا ده واتقوا تاسو او یریږي زمانہ یا اولی الالباب اے خاوندانو د عقل ليس عليكم جناح نشتر پتا زبان سگنا انت وتغوا دا جتا سولټوي فضلا من ربكم فضل خپل رب د طرفنا یعنی که تجارت کوي په بازار کې د حج په دوران کې په تجارت باندې ستاسو د پاره سګنا نشته فاذا افضتم من عرفات پس هر کله چې تاسو راکوسي د عرفاتنا فذكروا الله عند المشعر الحرام پس تاسو یاد کی اللہ پاک بخوا دا مشعر حرام کی عرفات اول دی اسبخین مازیگر او دا وقوف دا عرفات نبات ما خام ما سوتن دا مزدلفی دی تا مشعر حرام وذکروا تاسو یاد کی اللہ پاک کما حداکم زکچ اللہ پاک تاس ہدایت در کڑی وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ او یقینا تاسو ویولاندې د دین خامخانا خبر او غافلا ثم افیضوا من حيث افاض الناس بیا تاسو را کوسي دا غزینا چې را کوزي خلق واستغفر الله او تاسو بخنه غواړي د الله پاک ان الله غفور رحیم بیشک الله پاک بخون کې مهربان ذات دی فاذا قضيتم مناسككم پسر کل چتا سپور کی احکام دا حج فذکروا الله پس تاسو یاد کی اللہ پاک کا ذکرکم پشان دا یاد اولستاس آباءکم دخپل پلارانو او اشد ذکرہ بلکہ دیر سیاد دا یاد اولو خپل پلار نکر یاد ہوئی ندی پتہ اللہ یاد فمن الناس پس باز دخل کنا من اغسوک دی یقول چه غوئی ربنا اے رب زمنگا آتنا فی الدنیا راک منتب دنیا کی دنیا را طرف وما له فی الآخرت من خلاق او نبوی دد پار پاخرت کے سیسا ومنهم بعض ددی خلقنا من رسول دی یقول سیغوائی ربنا اے رب زمنگا آتنا فی الدنیا حسنا راک منتب دنیا کی توفیق دنے کے وفی الآخرت حسنا اور راک منتب آخرت کی بدلی دنے کے وقنا عذاب النار او منبت کی دا عذاب دا اور دا عذاب دا جہنمنا اولئک لهم نصیب مما کسبوا دا کسادی چی برپی لپارا نصیب حصہ مما دا غصر کسبو چی دی کم کردی پا دنیا کی واللہ سریع الحساب او اللہ جل شانو سر حساب کو ان کے دے واخر دعوانا